اشرف غنی سره بیا چا کتلی دی او سی ویلی دی په نوی نظام کې بسوک بیا ځای پر ځای کیږي، اتمر ته به کومه چوکۍ ورکول کیږي او نورو چارواکو ته به کومه چوکۍ ورکول کیږي. دا چې څه روان دي همدغه ویډیو وګورئ تر څو خبر شئ. لومړی دا چې د پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی ورور حشمت غنی وایي چې په ابوظابي کې یې له ولسمشر غنی سره کتلی دي. د حشمت غنی لیدنې ته بیا په کومنټ کې ګڼ شمېر افغانانو خپل نظرونه او غبرګونونه لیکلي دي. ماکاموال لیکلی دي بې مطلبه مینه داسې وي، کله چې بابا موقف کې وو نو حشمت غنی ورسره نه و، خو نن یې چې موقف نشته نو تر څنګ یې دی، همیش بې مطلبه مینه. احسان الله ملک سی بیا ولسمشر ته لیکلی دی تازه دی زموږ دروند ولسمشر. عائشه وفا بیا ورته شعر لیکلی دی چې که په وطن مو خوشحالي راولئ ورشئ خفا اشرف غنی راولئ. صدیق الله صافی هم بیا ورته ولسمشر ته لیکلی دی ماشاءالله بابا په لیدلو د زړه له تله درته خوشحاله شوم. وطن کې سخت ده، ګرمي ده، باران هم نشته، د دې عکس په لیدلو به په افغانانو د رحم باران شروع شي. خالد علیمی بیا د ولسمشر د ورور په اړه لیکلی دی په پردیسي کې سره خواږه شول، کنه په خوا یې هسې دواړه خواوې خوړلې. د غنی تر ټولو غټ مخالف او منتقد یې همدغه ورور. سلیم سادات په نوم یو فیسبوک پاڼې څخه کومنټ راغلی دی چې د دښمنانو د سترګو اغزې د زړونو باچا غنی بابا. راز محمد ته تاخیل بیا ولسمشر غنی ته دغه شعر لیکلی دی چې وایي د مینې محبت او د وقار سړی دی نمري، بېکاره د سل مړه شي یو د کار سړی دی نمري. قیوم معروف په نوم یو چا بیا ډیره مهمه خبره کړې ده، ویلی دی چې توبه الله، نن یو طالب راته د الله په نوم قسم وکړ چې غنی کابل میدان هوایی کې دی، کلک امنیتي تدابیر ورته نیول شوي دي. ویل یې چې زما د ترور زوی هلته په میدان کې دنده لري، اوس د چا ومنو؟ خو داسې ده چې دا ټول خبرونه د سره چاپ خبرونه دي، دومره باوري نه دي، ځکه څو ځله ولسمشر غنی پخپله همدارت کړله چې زه افغانستان ته نه راځم او یا هم نه یم راغلی. په ګڼ شمېر نورو افغانانو بیا خپلې خوښۍ څرګندې کړې دي او غنی ته یې لیکلي دي چې تل دې وي افغانستان، بابا دې ژوندی وي، زر کلن شي ولسمشره. بل چا لیکلي دي د بابا په لیدلو ډېر زیات خوشحاله شوم، تل دې ژوندی وي، همدارنګه روغ صحت او اوږد ژوند ورته غواړو. غنی بابا دې تل راته ژوندی وي، د افغانستان لپاره یو تل وو. او داسې ډېر نور کومنټونه چې زموږ له طرفه احترامات، بابا دې تل ژوندی وي. خو د دغه ټولو افغانانو تر څنګ بیا ګیلمن پښتین هم په خپله فیسبوک پاڼه باندې پوسټ کړی دی او لیکلی دی چې حقیقت دی. پښتو متل دی وایي خپل چې څومره وژوي نه تیریږي، مقصد ورور ورور وي، که ټول جهان دې پرېږدي ورور دې نه پرېږدي. موږ باید همدا ډول د هیواد په کچه هم د پردیو پر وړاندې د ورور ګولۍ لاسونه سره ورکړو. ویاړلی ولسمشر او د ورور یې د نن ورځې انځور. خو نن په دغه ویډیو کې د دغه ټولو خبرونو او د خلکو کومنټونو او نظریاتو سره سره دا هم درته غواړم ووایم چې بعضې منابع او راپورونه شته چې وایي حنیف اتمر د جمهوریت د خپلو دوکان قومندان ته زوم اپلیکیشن له لارې ویلي دي ډاډ درکوم چې یو موقته اداره به رامنځته کیږي او تاسې ټول به پکې بیرته ځای پر ځای کیږي. خو دا چې څومره حقیقت لري دا به زموږ په راتلونکو ویډیوګانو کې درته روښانه شي او حتماً یې وګورئ. چینل همدا او سبسکرایب کړئ تر بیا چې زه راګرځم تاسو ته نوي تازه خبرونه او حقیقتونه راوړم. ښه وخت ولرئ.